دا خبرونه د امریکا د متحده ایالاتو د خلکو په مالی مرسته د یو اس ای آی ډی د امریکا د متحده ایالاتو د نړیوالې پراختیایي ادارې له لارې ترتیب او نشریږي. په خبرونه کې د شتو نظریاتو او محتوا مسؤلیت د کاونتر پارت نړیواله اداره په غاړه نه لري، او د امریکا د متحده ایالاتو د پراختیا د ادارې یو اس ای آی ډی نظریات هم نه منعکسوي. د دیدبان د خبرونو په لړ کې دا ځل د هیواد تاریخي ښار کندهار ته سر ورښکاره کوو، او هلته د خپلو خبرونو لمن رانغاړو. کندهار چې د هیواد دوهم لوی ښار یا ولایت دی، د جغرافیوي موقعیت له مخې جنوب ته پروت دی. ډیری لیکنو او تاریخونو کې د احمدشاه بابا، میرویس نیکه او نورو نومیالیو اشخاصو د ټاټوبي په نوم هم یاد شوی دی. یاد ولایت د 5,000 کیلومتر مربع ځمکې په لرلو سره د اداري ویش له مخې په 12 ولسوالیو چې عبارت دي له ډنډ، دامان، شاولیکوټ، ارغنداب، غورک، میوند، پنجوایی، ریګ، شوراوک، سپین بولدک، ارغستان، معروف، خاکریز او تختپل ولسوالیو ویشل شوی دی، چې په دې کې بیا تر دې دمه د تختپل او ډن ولسوالۍ دواړه په موقته بڼه خپلې اداري چارې پر مخ بیایي. که د کندهار ولایت تاریخي شتون ته نظر واچوو، نو تاریخ لیکونکي را اخلي چې یاد ښار ته به د میلاد څخه د مخه د 1000 یا 2000 کلونو په منځ کې د سند، ایران او بین النهرین ګرځندویان دې تاریخي مرکز ته تګ راتګ کاوه. له هرات، باختر او سیستان څخه کوچیان هم په دې تاریخي لاره تیریدل. دا حوزه په اوستا کې د هراورتی په نامه یاده شوې، د آراکوزیا د نوم یادونه هم د همدې ځای لپاره شوې ده. په لومړیو مرحلو کې دلته کرنیزې ځمکې وې. اوس هم که د کندهار ځمکني جوړښت ته نظر واچول شي، ډیری خلک یې په زراعت او مالدارۍ بوخت دي. په زراعتي محصولاتو کې یاد ولایت د کښت له مخې غنم، جوار، پنبه، وریجې او بیا په میوجاتو کې د انار، انګور، انځر، هندوانو او خټکو د باغونو د درلودلو او ښه تولید له مخې شهرت لري. کندهار چې د هیواد له لویو او ډیر نفوس لرونکو ولایاتو څخه یو ولایت دی، د سرشمیرنې له مخې چې په 2006 میلادي کال کې ترسره شوې، د دې ولایت 4,950,000 نفوس ښودل شوی دی. په لوی لاس یاد ولایت په سلو کې 70 خلک پښتانه او نور یې بیا نور قومونه لکه ازبک، بلوچ او هزاره دي، چې په همدې توګه ډیری خلک یې په پښتو ژبه خبرې کوي. کندهار چې اوس هم د سیلانیانو د سیل او چکر ځای دی، پکې ښکلي تاریخي ځایونه لکه د احمدشاه بابا او میرویس نیکه مزارونه، د خرقې شریفې زیارت چې یو تاریخي زوړواله لري، بابا صاحب زیارت او داسې نور میله ځایونه شتون لري. په خپله د کندهار څلور خواوو ته ولسوالۍ ښکلي سمسوري او د انارو له باغونو څخه ډکې دي، چې انار یې بیا په نړیواله کچه ځانته نوم لري. دا چې زموږ خپرونه یوه ټولنیزه خپرونه ده، او باید د دې ولایت ځینې سیمې او د سیمو له خلکو سره له نږدې وګورو. د همکارانو په هماهنګۍ د ډن ولسوالۍ په لور حرکت کوو. ډن ولسوالۍ د کندهار ولایت جنوب ته په 10 کیلومترۍ کې پرته ده، چې د پښتو وتلي قومونه او څهرې له همدې ولسوالۍ څخه دي. یاد ولسوالۍ 1,60,000 نفوس لري، چې که کور 8 تنه حساب شي، نو په عمومي توګه 40,000 کورنۍ تشکیلوي. د ډنډ ولسوالۍ یو تاریخي ولسوالۍ ده. د تاریخ په اوږدو کې د دې ولسوالۍ څخه د تورې او قلم خلک پورته شوي دي، او هم د دې ولسوالۍ څخه زموږ ملي مبارزې تو کېدلي دي، چې د افغانستان ګوټ ګوټ ته تللي دي، او د افغانستان د آبادۍ ترقۍ لپاره زیات کارونه کړي دي.
دډانډ ولسوالۍ یو ډېره لرغونې پخوانۍ ولسوالۍ ده او پخوانی قدامت لري. تقریبا دډانډ ولسوالۍ 50 کیلومتره کې ده، جنوب په طرف کې د کندهار د ښار واقع ده. دډانډ ولسوالۍ تقریبا 102 کلي لري او په دې کې داسې دی چې اوس یوه اندازه کلي په موقت شکل باندې داسې سوي دي چې دولت غواړي چې هغه د ناحیو سره وتړي، خو موږ ته تر اوسه رسمي کم شی راغلی نه دی، کم رسمي مکتوب موږ ته راغلی نه دی. ډنډ ولسوالۍ یو صفت چې د کندهار د نورو ولسوالیو څخه زیات دی، د ډنډ په ولسوالۍ کې تاسو به ګرځېدلي یاست، امنیت تر ډېره اندازې باندې تامین دی. او د ډنډ د ولسوالۍ یوازنی علت چې امنیت کې تامین دی، ولې کې تامین دی؟ دا د ډنډ د ولسوالۍ غیرتي با شهامتو شملورو مشرانو د خپلو ولسوالۍ دپاره زیاتې قربانۍ ورکړې دي او د خپل حکومت سره اوژه پر اوژه باندې ولاړ دي او داسې کار کوي. کله کله چې زه د ډنډ ولسوالۍ ته وګورم، ما ته د سقراط هغه مقوله رایاد سي چې سقراط وایي ټولنه د ایلو نه جوړه ده، که نه ایله د خلکو نه، د کورنۍ جوړه ده، او یو حکومت یا د کورنیو نه جوړ دی. نو ده وایي په ځواني کې هر فرد باید د خپل خاورې عسکر وي، فکر کې پولیسو. ډنډ ولسوالۍ که څه هم مرکز ته ډېره نږدې ده، خو خلک یې بیا هم په ډېری مواردو کې له ستونزو سره لاس او ګریوان دي، چې ځینې عمده ستونزې یې عبارت دي له ښوونیز بهیر، صحي کلینیکونو نشتون، اوبه او په تېره بیا د اداري تشکیل له مخې د قضا نیمګړتیا، چې د قاضي د نشتون له مخې خلک حقوقي ستونزې د جرګو له لارې حلوي. په یاده ولسوالۍ کې څو د ګوتو په شمار لیسې شته چې پکې بیا د ښوونیز نصاب د نه رسېدو ستونزې خلک او زده کوونکي له ستونزو سره لاس او ګریوان کړي دي. د ډنډ ولسوالۍ د ګورګان کلي ته ځو، هلته له مشرانو او د کلي له خلکو سره دغه ستونزې له نږدې شریکوو. دا د ډنډ ولسوالۍ د ګورګان کلی او د هغوی شورا ده چې په استازیتوب یې راسره یو غړی د دې سیمې د شویو کارونو او همدارنګه د هغوی په کیفیت په لویه کچه ستونزې رابرسیره کوي. دلته چې د انکشافي شورا د انکشافي پروژې په اول سر کې شروع شول، انو چې بیا دا طالبانو دا سره پیدا سو انکشافي ګرسره پر مخ باندې ورکه سو، باره خارجي شروع سو، خارجي شروع سو، خارجي خو نو اوس موږ نه په شرکت والا خبر یو، نه په بلې و خبر یو، نه چا پوښتنه راسه کړې ده، نه چا راته ویلي دي چې دا ستاسو دغه نه پیسې دي یا په دې باره کې موږ ستاسو سره دغه کوو، همکاري درسره کوو. خارجي پروژې وي بالا چې په خپل سر بیا ورکړې، بالا به ورسره روان دغه زموږ د کلي کوڅه ده، از موږ د کلي کوڅه ده، در دغه پورې د دغه کلي څه نیولې در مکتبه پورې چې سروي کوټې وي کوټې 300 متره نه راځي، مګر په اتیا علاقه یې ورکړې ده، په اتیا علاقه هوانۍ سمه سوې ده. اوس به زه تا ورته ودروم چې ته یې پر څه رقمل دغه داسې پیرو د کلي څه نیولې سوې ده، در دامباره پورې په 2 لکه ده، که په 2.5 ده، که په 3 لکه ډالر سوې ده، مګر موږ ټول دا چرې وشیان میانې ورکړې نه یي. پروژه دا خارجي پروژه، خارجي چې موږ ول هغه دا شرکت کار دی، د شرکت سره به خپل بیان سره وکړو، موږ به شرکت راوغه، شرکت چې پر اړي بالا به موږ په خبرېدلو له مور سره امضا کړی او بالا به خپل لاړ. یا مور سره هیڅ چا مشوره نه ده کړې په دې پروژو، په دې انکشافي کارو کې مور سره چا دا مسله نه ده حل کړې، نه یې راته ویلي چې دا ستاسو سړک ما په دوغه نه اخیستی دي یا په دوغه نه باندې پر څه رقم باندې کار کوي. په کار یې د کلي خلک به وروره چا نه طلبله، یا مزدور پښکی کې دی، پښکی کې دی، یا بنا د پښکی کې دی، یا ټکټر د پښکی کې دی، یا بل پښکی کې دی. پر خپل لار د ښار سره سار چې برا روان سو، نفر بور سره و
ورله سره کښېبنستله خپل کار به اجرا کوي والا به ماښام به بېرته روانه چې پوښتنه مې په دې کلي کې غریبان شته دا غریبان وایي نه چېرې کوي ولې دا زموږ سره مزدوري نهسي کول دا زموږ سره پاخه ولاړ دغه مکتب دی یوه دلته بله 300 متره قدر به شاید و د ونه یا 300 یا 400 دوه ونه متره قدر کوڅه یوه وه دغه تکمیل کړې ده او د دغه سړکه څخه نیولې بیا دل ډامباره پورې دغه نوم ښه دی کیلومتر بله نهسي ځوابه دغه 500 متره یا 400 متره دوه ونه قدر به کوڅه ده چې دغه درې شیانه تکمیل شوي دي دلته قدر چې د بل د خولې څخه به موږ ورز چې دا کوڅه یې په دوه ونه ټیکه کړې مور سره معلومات مې وشي ورته به وایم چې ورور دا پلچک پر ځای ځای مور کړه دی به روان پر خپله لار به روان ول ماته دا ځای په جی پي ایس کې راکړې کاکا څنګه جی پي ایس ورکړې نو تا خو به د کلي سړي سره معلومات کړی وای چې دا جی پي ایس پر درېږي راسه دا خپل امکانات یا دا خپل شی راته دغه اوس دا سپې روژې ستا یوه مځکه ده چې وس ورسې د دغه دانبر دی سړی یو پلچک یې پر هغه سر دی یو پلچک یې پر دې سر دغه دا پلچک ته چې اوبه راولې اغه د مزیک پر نیمای باندې وسارت نور پورته کیږي اخوا ته چورس اغه وب بیا اخوا ته روان دي اغه بیا پول چاک ول جو کړی دي د بل مزیک دی وس بنو بل نشته ورتي دا را کوم کارونه دي دا کارونه دي پر خپل سرو باندې کول زه ورځ ورم مرتبه در ما دا څنګه کار ته کوي د کوم طرفه څخه دي ماره ول دا شرکت ولا ته دی ول مال وروره دا غز مور سړک چې دي د خدای د پاره داغه سره صداکه را دغه که د کلی جنجال چې دی ماو د کلی جنجال سره فریج ده د کلی جنجال چې زه د مخه ان طرف پسې سم دا سړک شو سیدا شو سم کج واجو پیښو دا مور کوی که ځای په ځکه کې درغلی دغه کنجک راته یا کنجک وا ما مشکل سره پیښ من ګردار ته ولا ولکه د دار ته ویش ته وسته کلی سره غلی او مزدور یې او چی شي څنګه روخانه دار ما وخت نه درته وایم ما چې ته زموږ سره داسې پوښتنې مه کوه موږ اب یو خبره درته کوو خپله شرکت والا د خارجي څخه وغواړه خپله شی ځینې وغواړي خارجي څخه چې دا څنګه ورکړي دا ما داسې درته وویل ګوره دا ولسوال صاحب و د وطنو خلک نه وه ولسوال صاحب چې راغلی په دغه ولسوالۍ کې داسې پېښه وه دغه سړی چې دی یوولس کاله یې دلته تېر کړي دي داسې و خپلې ډوډۍ ته نسوی راوتلی طالب ورته ولاړو یا به یو بل کومندان یا به یو بل یو ډوډۍ ورته راوړله خارجیان د هلته وه دوی د خپلې دغه واک نه درلودي دا یوولس کاله یې تېر کړي دي په دا یوولس کاله کې ته پوښتنه ځینې وکړه ورته یو شرکت والا درته وویله چې دغه نه پیسې دا ستا سړک دغه سر ټکه سوی نو ولسوال صاحب ورته وویله د وطنو خلک نه و بیا وروسته ولسوال صاحب په پیسې شو کرار کرار دا خلک رابولله دا دې در دغه اندازې پورې چې دو څلوېښت نفر قومي مشران ور پیدا کړي دي ودې ډنډ ولسوالۍ ته یوه ورځ یو خارجي ته ورغلم یو خارجي ته ورغلم باری مې ورته وویل درې پلچکانې ورکړي دا یو پلچک مقصد نور روغ دی دوغنه قدر یو متر قدر دغه غواړي یو خوم قدر غواړي پوښتنه چې مې ځینې وکړله باری ما ورته وویل دا پلچک تا په څه ورکړی دی دا ټکهدار مې سره وکوټي د نس په خوږې مې دا دغه کړی دی بیا مې خارجي ته ورنه خارجي راته وویل ما ورته وویل دا تا په څه ورکړی ول ما په څلوېښت زره افغانۍ ورکړی دا یو متر ځای یو خوم قدر بالا نه مال دا چې تا په یو په څلوېښت زره افغانۍ ورکړی دی مال دا بستا پلچک په دغه څلوېښت زره جوړې دی تا څنګه په څلوېښت زره ورکړم جوړ نه دی یو پلچک زه دروښنه دا مکتبه سره مې دروښه درې غاښته جوړ شوی دی یوه شرکت په یوه کال کې جوړ کړی دی نړېدلې دی څنګه یم دغه لري دا چې په یوه پلچک په درې کاله جوړېږي زما پیسې په مصره کېږي اره پلاتې څلوېښت زره حساب کړه دا څلوېښت زره څنګه څلوېښت دا یو لک شل زره افغانۍ یو لک شل زره افغانۍ ته په خپله فکر وکړه چې سم دم شرکت یا د وطن خلک سم دغه کې زه سم شی په جوړوم 200 متره کار په کولی شم 300 متره کار په کولی شم 400 متره کار په کولی شم معمولي کار په کوم چې داسې مینې او دا رقم چې دوی پر یوه پلچک باندې درې غاښته نړېږي دا خو نو که څه هم په تیره یوه لسیزه کې بیلابیلو داخلي او په تیره بیا بهرنیو ادارو په ډیری مواردو کې په لوړ لګښت کارونه وکړل چې خلک بیا اوس له دغو کارونو څخه راضي نه دي. د دوی په وینا هر کار بې له مشورې او هماهنګۍ ترسره شوی چې اوس د استفادې نه دی، تر دې چې ډیری پروژې دویم ځل او دریم ځل د بیا ترمیمېدو لپاره ټیکه ورکړل شوي دي. دا چې یاد مشران د خپلو خبرو له مخې څومره رښتونی دي، خو هغه کارونه چې په کراتو جوړ شوي دي او اوس هم د استفادې نه دي له نږدې ګورو.
چې یو له هغو څخه د همدې کلي د ښوونځي ودانۍ ده. اوس یې تاسې انځورونه هم له نږدې څخه وینئ. دا ښوونځی دوه ځلې جوړ شوی دی، خو یو ځل یې هم له ولس سره مشوره نه ده شوې او نه یې هم ولس ته حساب ورکړل شوی دی. که د ودانۍ اوسنی حالت ته ځیر شو، همدا اوس د نړېدو په حال کې ده. دا وګورئ چې موږ میش د خپل تاسکی دی او وګورئ تاسکی دی چې پر دغه شیان تر لاندې دی او وګورئ پر تاسکی ماشین دا
سری به لوبوت خبروی کورت خو یو موټ واشروی واخ مبارک مونږ راغی چې تو ور په دار کوم نه دولت په مخ سره کې نه انکاری به سره کې کوښنی کوښنی ال پاین د بده سمرا وسته دي هغه ته چې په را سم کاری را سره وکوي ورور چاته دی واس ابو خبراني کورت ته ته ځو په چاته را سره انا د یو ملت یو د غسر سره دا حرکت چم کی دا کومر سره چې و چې زه ورسم مداخله زه د د فنو د ما د دروغ وای ته دروغ جن دروغ و چې په خپله په میډیا کې نور وطنونو ته جوړ ولم دا غوړه ګرځ وطنونو په خدا کر سره جنگونه دي نو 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 چری ټنګانه پښته کړی قسم په خدا دې کوم دروغ دا دا لا ډیر زیات یو به خړلې دي ځکه دا لشتای دي میشه او به پر روانې دا د ټکدارانو سیمېټ دي ګوره دا ټول نړی ته لګي دا ار فل لاس واره یا دین شته یا د خو جوړ سو یا د خرجان دلار جوړ سو دي ولې چا سره نن نه کړی سیمېټ کو ځای خار او رچو دي بری دي ځای جغل ورچو دي هیڅ را دغه پښتنه نه کوي دا چی اوس خو دا کارونه تر سره شول او ور سره څنګه کی لګښتونه هم یو په دوه حساب شوی دی چې هر پروژه یې لک ډالر څخه کم نه دی یاد شوی بل اخره څوک مسؤل دی او څوک باید د دې کارونو جواب ووایي په اړه مو په سر کې د یادې ولسوالۍ ولسوال ګړبلې دی ما نظر په دې خپل د سیسه دا بعضی پروژې دي د خپل خارجانو خود سره نه عمل کوي او دا څه دي په کم تفاهم باندې دی نه دی کړی نه د دولت سره په تفاهم کې اچولې دي زیاته چې تاسې بهتره معلومه ده دا په نرنو ولسوالۍ کې نه ده دا هم ستونزه په ټول افغانستان کې ده چې په بګرام قراردادونه کېږي بیا پر بل خرڅېږي یو د بله سره ورکول کېږي یعنی دا مشکل یوازې د نرنو په ولسوالۍ کې واقع نه دی دغه مشکلات دوی ایجاد کړی دي خارجان ایجاد کړی دي څه مطلب یو بل د پروژې خودسرانه ورکوي یو څوک په خبر نه وي پروژه ده ورکړې ده کار یې شروع بعضې داسې دي چې پروژه په ګټ سره وي نه پیسې وتلي دا پروګرام زموږ په حکومت پورې اړه نه لري دغه بعضې ډېر د شیان څه دي هغه دوی کړي دي او زموږ د حکومت په رابطه باندې داسې دي چې ما ته خپله موږ ته مکتوب پروت دی جلالات معاف والي صاحب هغه وایي چې مطلب باید د ولسوالۍ په موافقه باندې هغه کارونه وسي او هم داسې ډېر ما کړي دي ما راګرځولي دي خو چونکې ډنډ ته زه نوی راغلی یم ډنډ کې تقریبا 15 میاشتې زما کېږي ډنډ ولسوالۍ کې چې زه راغلی یم دوې پروژې عملې شوي دي نور زما څه مخته شوي دي زما نظر داسې دی چې واقعاً هم دغه ظلم موږ کوو هم یې زه کوم هم یې خلک یي صحیح دی زه داسې وایم چې دا باندې زه خپله اقرار کوم اعتراف کوم لکه هغه شاید باید څه دي هغه رقم کارونه دسي ډېر کارونه داسې دي چې خودسرانه خلکو کړي دي صحیح دي لکه ایرډي څه ده په ډېرو پروګرامو یې موږ خبر ورکوي بعضې پروګرامونه داسې دي هغه خودسرانه شوي دي زه د خلکو سره دغه یوه ګیله لرم زه که چیرې په ادبي لحاظ ووایم زه ولسوال یم او که یې معنا کړمه زه د خلکو مزدور یم دا د حکومت ټول مامورین د خلکو مزدوران دي فلس د خلکو مزدوران دي دا که ولسوال ته امتیازات ورکول کېږي که پرسونل ته ورکول کېږي او که پولیسو ته ورکول کېږي دا د دې دپاره ورکول کېږي چې د خلکو خدمت وکړي کار وکړي که زه مثال درسم چې په کور کې سړی مزدور لري دغه د کور مالک کارونه وران او ویجاړ دي ایا دا د کور مالک مکلفیت نه چې دا خپل مزدور ته وایي چې دا کار ولې داسې دی
دا چې نوموړی د اداري ویش له مخې په سیمه کې د دولت نماینده دی او له شویو کارونو راضي څه چې بیا دوی هم ناخبري ښایي او وایي چې د بیا رغونې کارونه په خپل سر ترسره شوي دي. اړینه وه چې په دې اړه مو مربوطه اداره یعنې د ښوونې او روزنې ریاست ګړولی وای چې له نیکه مرغه له نوموړي سره هم په خبرو توانېدلی یو. د پی آر ټي له لارې او یا هم د یو بلې مرستندویې ټولنې له لارې هغه ترسره شوې ده، خو ډېر بې کیفیته کار شوی ده. او یا هم داسې یو قراردادي ته په قرارداد یو پروژه ورکړه شوې ده چې کار یې تر یو ځایه کړی دی، متاسفانه بیا په نیمایي کې پرېږدي. چې په دغه اعتبار تا اوس فعلاً موږ نهه بابه مکاتب داسې مکاتب او ښوونځي لرو چې قرارداد یې په پنځه اتیا شپږ اتیا کې شوی دی، خو کار یې تر اوسه پورې لا نه و تر کړي. داسې ستونزې وې. زما خپل په نظر باندې ما مخکې درته عرض وکړ چې اکثره ځایو کې چې په خپل سر باندې دغه چې مکتبونه جوړ شوي دي او یا رغول شوي دي، دا د بهرني مرستندویو ټولنو له لارې چې حتی ځینې ځایو کې من د د لګښت نه هم څوک نه خبري چې څومره لګښت په دې باندې شوی او قرارداد او یا یو باکیفیته کار کوونکي شرکت اقتصاد په خپل ځای پرېږده. ما تا ته مخکې عرض وکړه دغه اکثره پروژې چې د خارجیانو له لارې او یا هم د یو انجو له لارې د خپل د منفعت لپاره دوی په کار اچولي، په مخکې د فساد کلمه که هر څومره له یوې برخې او یا هم کنج څخه وباسو، خو بیا هم دغه کلمه په هر کار کې وردننه شوې او د زهرو په څیر یې په هغه ساحه کې کار کړی دی. دلته هم دوی د فساد له مخې د دې پروژو د پلي کېدو د هماهنګۍ څخه ناخبري ښایي او د کار کیفیت هم نه تاییدوي، تر دې چې دغه کارونه مسؤول شخص ته نه دي تسلیم شوي. په دې اړه مو بیا د کندهار ولایت له مرستیال سره دا موضوع شریکه کړې ده. په دې کې هیڅ شک نشته چې خصوصا په هغه پروژې چې هغه لوی پروژې او د بسازۍ په بخش کې عملي کېږي، هغه کې د تیرو یوولس کلونو راهیسې د افغانستان د اسلامي جمهوري دولت په وزراتک سره ده، بیا تر نن ورځې پورې په دې کې هېڅ شک نشته چې ډېرې پروژې عملي سوې دي، اما په ډېرو مواردو کې د قراردادیانو اختلاس بد تاثیر درلودلی دی چې پر پروژو باندې یې بد تاثیر کړی دی. نور زیربط او اړوند کسان او ارګانونه په دې برخه کې کله ناکله بیا غفلت کړی دی چې هغه اوتومات ډول باندې بد تاثیر کوي. نو موږ ویلی سو چې او موږ خپل هم سروې ارزیابي لرو د ټولو هغو پروژو چې په کندهار ولایت کې عملي سوي دي. په بعضې مواردو کې دغسې اختلاس پېښ سوی دی، هغه د مختلفو جهتونو مختلفو طرفونو دخوا څخه، خصوصا هغه قراردادونه چې د ایصاف دخوا څخه ورکول سوي دي او مستقیم ډول هغو کومک کړی دی، هغه قراردادو کې موږ نهایت سخت مشکلات لرو. نه یې قراردادي معلوم وي، نه یې د پروژې مشخصات معلوم وي، نه یې د پروژې شرایط معیارونه معلوم وي. پروژه عملي سوې د یو مجهول هویته سړي دخوا څخه یا کمپنۍ دخوا څخه یا قراردادي دخوا څخه. زموږ زیاتره پروژې چې کې مثال سړی یادولی سي، هغه دغه پروژې چې د ایصاف دخوا څخه په نهایت ډیرو پیسو باندې اما په نهایت بې کیفیته شکل باندې عملي سوي. حتی زه تاسو ته ویلی سم چې په کندهار کې د ایصاف دخوا څخه داسې سړکونه هم په ځینو ولسوالیو کې په قرارداد باندې ورکول سوي چې یو اشاریه دوه میلیونه ډالره یو کیلومتر سړک، یو اشاریه دوه میلیونه ډالره باندې یو کیلومتر سړک په قرارداد ورکول سوی دی، او هغه هم د یوه ژمي د تېرېدو سره چې بارانونه پر سوي دي د منځه څخه تللی دی. په داسې حال کې چې زموږ معیاري قیمت و نرخ د ډمبر سړک دپاره چې موږ په ښار کې کوو مثلا یا په ولسوالیو کې د خپل طرفه څخه کوو، زموږ اویا لکه افغانۍ نهایت ډېر تر اتیا لکو افغانۍ پر یو کیلومتر سړک، اما چې یو نیم لک ډالر نه کېږي.
اما بدبختانه ایصاف داس قراردادونه کړی چې په 12 لک ډالر باندې یو سړک زمنن دغه سه نوري پروژه نو معمولا دغه سه به کیفیت پروژه چې دی هغه دغه سه نظامی کسان د خواڅخه په قرارداد ورکوسوي چې په هغه کې زموږ نظارت ورزیبی ته رول نه ورکوسوي یا هغه ټکی و هغه نقاط چې موږ ورته په ګوته کړي چې پروژه باید په دغه شکل وي، معیارونه یې باید دغسې، شرایط یې باید دغسې، هغه ته هم توجه نه وي کړې، نو زیاتره مشکلات موږ په دغه ناحیه کې. دا خبرونه د امریکا د متحده ایالاتو د خلکو په مالی مرسته د USAID د امریکا د متحده ایالاتو د نړیوالې پراختیایي ادارې له لارې جوړه او نشر شوه. په خبرونه کې د شتو نظریاتو او محتوا مسؤلیت د کاونټر پارت نړیواله اداره په غاړه نه لري، او د امریکا د متحده ایالاتو د پراختیا د ادارې USAID نظریات هم نه منعکسوي.